critical thinking ko urdu ki radinara ki yo tanqidi shaur pa insaan ki singarazi ya da tanqidi shaur de sashi. First of all, critical thinking the critique no te zaman ha chi kam de khalak tar tanqid duna nish bardash kole o bar khalak chi kam de tar tanqid bardash kai aw da gi wajah da che padi critique the yosis critique kushi no pare da re har yo aspect chi kam de aga mahi tarashi razu invigorating idea yo da se fikr yo da se soch che aga insaan ta yo strength war kai yo motivation war kai nan da de tool topic matlab da re chi critical thinking ya chi kam tanqidi shaur de da mang ta yo energetic soch provide kai us da critical thinking this is da bamun zan ki singara walu da di mun ta sa fayde wagera sta okuna critical thinking belkul da para the first and foremost thing is sta su pa statement sikum de pae ki accuracy sta su kum statement wae aro accuracy the second thing is sta su yo idea yo soch kave da gi namak ki da gi pro and cons to gore پس سوسائٹی مانے با ددی سنگا اثر گردی گی ماتے جکم دی ددی فائدہ دا آیا ددی سیز ببل تا نقصان وی دیتا جکم دی کرٹیکل تھنکنگ وی من دا سوچ کو دیتا کرٹیکل تھنکنگ وی بل ددی یو سیز دا دے چمن با پخپلو خبرو کی ٹو بی ویری اونیسٹ لکہ کرٹیکل تھنکنگ درو سرن کی کو انسان پزن کی جو کڑی وچ یرا ز ذہن کی داوے یا داوے سو نور سیز مطلب سو درو جو کن پاگی مانے کریٹیکل تھنکنگ نکی گی ہر وقت چمنگا یو بل سرا کنورسیشن کو من یو بل اور زون پر ذہن کی چکم دے خیالات یو مجبوری او سم چکم دے من دل تناس یو شاید تا سو زمون بار کی سوچ کوے دے سرکل بار کی سوچ کوے او پا آر خیالات کی چکم دے گیپ سو اغه ارګنایزډ فارم کې نیوی کریټیکل تھنکینګ چې اوس لکه مونږ کوو دا مونږ انیبل کوي چې مونږ یو ارګنایزډ فارم کې خیالات وکړو د کې د ایسټوټل یو کوټ دی چې اټ از دی مارک اف ان ایجوکیټډ مایند ټو انټر ا ټاٹ وداؤټ اکسپټینګ اټ چې دا یو ایجوکیټډ مایند خبره ده یا دا یو تعلیم یافته ده غوړي چې هغه یو سیز نه مني خو بیا هم دا غي ته تا د ځان خبرو لپاره لاندې لاړ شي اکثریت چې کوم دی مونږ په پروپاګاندا باندې یا په نریټیو باندې چې کوم دی بلیف ساتو موستلی زموږ په خلکو کې یو مسله دا ده چې مونږ څه لیدلی وي یا چې کوم دی یو سیس بار بار فریکوینسی راځي نو مونږ چې دا اکوریټ دی یا دا پریسایز دی خو هغه اکثر داسې نه وي کور کې اکثر مونږ خیال کړی وي چې مونږ یو ایجوکیټډ خبرو کو مونږ ته ټول نه زیات ریزیسټنس چې کوم دی اغه د مور پلان نه مشرام وي ته خپې کو زه خپې کوم لو منی دا غداوی دا غي وجه دا وی چې مون همیشه د پاره کوشش کو چې یو سیزم ته بار بار په فریکوينسي کې راځي مون پاري باندې بلیف ساتو نو کریټیکل تھنکینګ ما یار دارې چې مون په دې فریکوينسي باندې کوم دی بلیف نه ساتو مون هر یو سیس چې کوم دی د عقل په کسو ټایم باندې کوم دی ګو او هغه جج کو او بیا دا غي متعلق چې کوم دی فیصله کو زمون په سماج کې چې څومره دا انټولرنس دی زیرو ټولرنس دی بیا مونږ یو بل ته بیخي زیرو ټولرنس شو کو ان اور کنورسیشن ان اور ډیبیټس دا غي وجه دا ده چې مونږ کریټیکل تھنکینګ نکو مطلب مونږ سوچ نکو مونږ یو سیس معیار نه ګورو لکه دا په سب بیس باندې دی په سو خبرو باندې دی نو کریټیکل تھنکینګ مونږ انیبل کوي چې مونږ دی پرو اینڈ کانس ته وګورو من بد سری خسری د دې فیصله به کوم دی پر روان وخت کې س اثرات وی دا امریکن اوتر دا جین پال سیتری موست فلسفرز هغه وی چې کریټیکل تھنکینګ کین سیو یور لایف چې مطلب تاسو په زندګۍ کې څومره هم سوچونه کوي څومره هم فکر کوي د زندګۍ څومره اهم فیصله کوي کنه نو دا هغه دا وی چې کوم دی تاسو خپل زندګۍ چې کوم دی بچاو شي خپل ځان ته کوم دی سټیسفیکشن کول شي مونږ ته په کریټیکل تھنکینګ کې د ټولو نه غټه بیریر سوي
زه خو دا ګړم چې زما یو پرسن دغه دی چې مونږ ګرومینګ ولې نشو کولی. د هغې وجه دا ده چې زمونږ استادان مونږ ګرومینګ ته نه پرېږدي. مونږ یې کورس کنټینټس ته دونه ریسټریکټ کړي یو مارکس دغه باندې یو ریس لګېدلی دی یاره چې مارکس دې نه اغېستې بس نه در کېږي. خو ورسره ورسره کریټیکل تھینکینګ کې د ټول نه غټ بیریرز چې ګم دی دا زموږ ایموشنزم دي. زمونږ چې کوم تعصب دی یا زمونږ پریجوډیس دی دا هم کریټیکل تھینکینګ ته د ټول نه زیات چې کوم دی بیریرز دي. دې کې ارسطوټل په دې خپل بوک کې پلیټو سوري الیګورتي آف کیف کې یو واقعه هغې سره بس کوم بس نور بیا ای کی درې کسان دی هغې په یو زنجیر کې په یو غار کې گیر وي. هغه غار کې په زنجیر کې داسې د دې مرۍ نه گیر وي او هغې شا طرف ته چې کوم دی نشي کتی او صرف اون لیون مخې طرف ته کتیږي. مخې طرف ته چې کوم دی هغې ته شاته چې کوم سرازي نو هغه ورته الټه ښکاري. مطلب اوس سپی شاته ولاړ نو هغه هغې ته الټه ښکاري. دی وایي چې بس دا یو الیوژن دی که نه. دې ته میولر الیوژن وایي ایم یو ډبل ایل ای آر میولر الیوژن. هغې وایي چې دا مونږ ته څه هم ښکاري دا بس ټیک دي دا رښتیا دي. هو بیسیکلي خو هغې ته الټه ښکاري. په دې کې چې کوم دی دغه یو کس د کیف نه روزي دغه یو کس د کیف نه روزي او بار وګوري چې یاره اسمان څه څنګه دی سپی څنګه دی چې څومره هر څه دي دا وګوري چې دا څنګه دي. نو هغه دننه لاړ شي او هغه ټولو ته ووایي چې یاره بار خو دنیا داسې ده مونږ خو چې کوم دی دلته بل څه وینو. نو هغه دی ایون ریفیوز ټو ګو الونګ وذ هیم. هغې ورسره نه ځي وي ته چې څه وینې وي هغه مونږ نه وینو. وي ستا په سترګو باندې چې کوم دی پټی دی وي مونږ چې څه وینو دا ټیک دي. نو زما د خبرې موضوع دا ده چې مونږ به د دې بوکس نه روزو نو الی به چې کوم دی مونږ هر څه وینو. الی به مونږ د دې غار نه چې څومره پورې مونږ نه یو روتې مونږ څیزونه نه شو کتی. دې دپاره کریټیکل تھینکینګ دپاره خو مونږ فلاسفي هم ډېره ریکمینډ کوو چې سړی انسان فلاسفي وګوري که نه. ټو بی آر ناٹ ټو بی انسان په خپل زندګۍ باندې سوچ وکړي چې زه څه شی یم زه د کوم ځای نه راغلی یم انسان کوم طرف ته روان دی از دی یونیورس ګوینګ ټوورډ ډیمایز. نو په دې سیز باندې چې کوم دی مونږ له سوچ پکار دی فکر پکار دی. دا ډسکورټ سویچ ډاؤٹ از دی اوریجن آف ٹروتھ چې مونږ په یو سیز باندې شک وکړو چې څو پورې مونږ هر یو سیز د شک په معیار کې نه دی کړی. دا شک نه چې دا دروغ دی یا دا سیز دی نه. مونږ له ریسرچ کول پکار دی. ریسرچ بیس نالج چې کوم دی مونږ ته پکار دی ان سچ این ایرا آف چې لکه مونږ ته د یو نالج چې کوم دی یو بمبار دی انټرنیټ په شکل کې دا نو سوشل میډیا په شکل کې خو هغه ارګنایز پام کې نه دی. دغه ارګنایز کولو دپاره یا دا به مونږ څنګه ارګنایز کوو دې باندې انسان چې کوم دی فکر کول پکار دی. تھینک یو سو مچ فار یور ټایم. زه په ډېره بخښنې سره وایم چې مونږ دا سټڈی سرکل شاید هغه طریقې سره ونه شو چې کوم پکار وو. تاسو دومره ټایم راکړ قیمتي مونږ دا تاسو انډیډ نشئ تصور کولی چې دې سټڈی سرکل کې مونږ ته نن کوم هرډلز راغلي. د لایبرری آفیشلز نه د مخکې آفیشلز نه ښه یو پروپیګنډا یو ښه منظم کوشش وشو چې دا سټڈی سرکل دې ونشي. نو بس نور تاسو هم په خپله پوهېږئ لکه مونږ ته څومره هرډلز راغلي د هغې دپاره مونږ څه کار کوو یا مونږ له کار پکار دی. زه ستاسو ډېره بیا شکریا ادا کوم چې تاسو مونږ له خپل قیمتي ټایم راکړ تاسو دومره راغلی. بل چې کوم ممبرس یا کوم الکانو په دې سوسایټي کې ویلنګ شمولیت یا پارټیسپیشن کول لپاره کوم الکانو مونږ نمونه راکړل زه د هغوی بیا هم شکریا ادا کوم. ډېره ډېره مننه په مونږ ګران او په جی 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 نوجوانان
انتظامیہ گورے زمون پدی پبلک سوسائٹیز کی یا مون سون آفیسو کی ٹائم تیر کو یا مون دلتا لائبریری تر ازو ہر یو انسان دا وے کی ما تے دا بل کس سب ڈیو وی کو خیال کڑی مون پ کالج کی چکم دے لخپل حق تبوت کو نا مون تو وی چتم مشروٹی وی وی تازو مشروٹان یا تازو چکم دے داش نو زمون دا پاکستانی ا پوسٹ کولونیل مائنڈ سیٹ اپ دا سی جوڑ شوی دے دیتا یو پوسٹ کولونیل مائنڈ